د نظم عنوان دی دا زما د وطن حال دی. د دې نه مخکې یو څو شعرونه دي چې ویریږم کني پویم په هر څه پروردګاره، ویریږم کني پویم په هر څه پروردګاره، حالاتو راته لاس ایښی په خوله پروردګاره، ویریږم کني پویم په هر څه پروردګاره، حالاتو راته لاس ایښی په خوله پروردګاره. او په دواره به خلکو کې د سوچ خبره نه ده، یوازې وژل کېږي پښتانه پروردګاره. ویریږم کني پویم په هر څه پروردګاره، حالاتو راته لاس ایښی په خوله پروردګاره. په دواره به خلکو کې د سوچ خبره نه ده، یوازې وژل کېږي پښتانه پروردګاره. د نظم عنوان دی چې دا غږ به راسره بدرګه کوي چې دا زما د وطن حال دی. شاکر صاحب دا زما د وطن حال دی، ژوند په سور انګار ولاړ دی، هر سړی په دار ولاړ دی، اسرافیل ستا شپېلۍ ته منتظر ټول ښار ولاړ دی، د وحشت په بلا مات یو، په ګزار د جبر کات یو، ګناهګار یو پښتانه یو، بوج په واړه کائنات یو، د بل لاس زمونږ ګریوان دی، ټول جهان راته حیران دی، درد مو زړه کې ځالې وکړې مړ د دې دور لقمان دی، درد مو زړه کې ځالې وکړې مړ د دې دور لقمان دی. د خپل حق غوښتنه نشته، داغ پرشته لمنه نشته، عجیبه لوبه شروع ده د پښتون پوښتنه نشته، عجیبه لوبه شروع ده د پښتون پوښتنه نشته، مسلط په موږ دجال دی. دا زما د وطن حال دی، دا زما د وطن حال دی چې په خپلو وینو رنګ یو، په اور سوي یو، بدرنګ یو، د دوزخ خوند مسکلی په جنت کې به هم تنګ یو. دا زما د وطن حال دی چې په خپلو وینو رنګ یو، په اور سوي یو، بدرنګ یو، د دوزخ خوند مسکلی په جنت کې به هم تنګ یو. ژوند زمونږ واکې د بل دی، بې منزله مو منزل دی، د ایمان بولی شروع د څوک مرتد دی او څوک غل دی، د ایمان بولی شروع د څوک مرتد دی او څوک غل دی. خپل تاریخ مو بې ابرو کړو، واک اختیار مو د پردو کړو، جهالت زمونږ ګواه دی چې باچا مو په توبو کړو، جهالت زمونږ ګواه دی چې باچا مو په توبو کړو. کوم کمره نه ګزار نشو مګر بیا هم بیدار نشو، د مار خپې د لړم سترګې وشوې موږ هوښیار نشو، د مار خپې د لړم سترګې وشوې موږ هوښیار نشو. باد مو وړی د مور شال دی، دا زما د وطن، دا زما د وطن حال دی. یو د لوږې نه مړ کېږي، بلې سر لره ګډېږي، عجیبه مسلماني ده په بل درد به خوشحالېږي. دا زما د وطن حال دی، یو د لوږې نه مړ کېږي، بلې سر لره ګډېږي، عجیبه مسلماني ده په بل درد به خوشحالېږي. یو وخته په ویر ژړا کې احساس نشته په دنیا کې، داسې ظلم په موږ وشو نه دی شوی کربلا کې. دې لیوانو په ځنګل کې څوک د ځان پوښتنه وکړي، داسې څوک را پیدا نه شو چې دا منه ځان وکړي. سور په وینو هر دیوال دی، دا زما د وطن حال دی، سور په وینو هر دیوال دی، دا زما د وطن حال دی، دا زما د وطن حال دی. عالمان یې راته مړه کړه، مشران یې راته مړه کړه، په سکولونو مدرسو کې ماشومان یې راته مړه کړه، دا زما د وطن حال دی. عالمان یې راته مړه کړه، مشران یې راته مړه کړه. دا زما د وطن حال دی. عالمان یې راته مړه کړه، مشران یې راته مړه کړه، په سکولونو مدرسو کې ماشومان یې راته مړه کړه. پټې سترګې چوپه خولې و، تنګ بیخي د ژونداني و، راوتلی تېنه نه شو د خامار خوله کې پراته و. پټې سترګې چوپه خولې و، تنګ بیخي له ژونداني و، راوتلی تېنه نه شو د خامار خوله کې پراته و. د خپل راتلونکی رانه هیر شو، په لمبو کې مې ژوند تیر شو، خپل راتلونکی رانه هیر شو، په لمبو کې مې ژوند تیر شو. چې سا نه شو اغستلی ظلم دلته دومره ډیر شو، د دې وخت هر یو فرغون ته بل موسی را پیدا نه شو، چې د حق خبره وکړي بل عیسی را پیدا نه شو. دې حالاتو ته دې خیال دی، دا زما د وطن حال دی، دا زما د وطن حال دی. څو پیړۍ وشوې چې ویر دی لاس او خپو کې مې زنځیر دی، ویښېدل زمونږ نشته، چې ویده زمونږ ضمیر دی، په شعور او عقل خام یو، د غلام ابن غلام یو، چې خپل رور وژنو لګیا یو، مین دومره په اسلام یو. دا کیسه ختمه کړه خدایه، دا لانجه ختمه کړه خدایه، موږ له دې کفس اسات کړه، اسرافیل ته مو وریاد کړه چې پوکې ورکړي قیامت چې پښتون خلاص له دې فساد کړه. التجا نه دی او سوال دی، دا زما د وطن حال دی، دا زما د وطن حال دی. څو پیړۍ وشوې چې ویر دی لاس او خپو کې مې زنځیر دی، ویښېدل زمونږ نشته، چې ویده زمونږ ضمیر دی، په
په شعور او عقل خام یو د غلام ابن غلام یو چې خپل رور وژنو لګیا یو مین دومره په اسلام یو دا کیسه ختمه کړه خدایه دا لانجه ختمه کړه خدایه د قیامت په انتظار یو دا غیمه ختمه کړه خدایه مونږ له دې کفس اسات کړه اسرافیل ته موریات کړه چې پوکې ورکړي قیامت چې پښتون خلاص له دې فساد کړه التجا نه دی یو سوال دی دا زما د وطن حال دی دا زما د وطن حال دی